یارانو دا ژوند می ډیر بیکاره دی قسم دی یارانو دا ژوند می ډیر بیکاره دی قسم دی بیکیف دی بیمینی دی بیار دی قسم دی سشیمی پسینه کی نا کلار دی قسم دی سشیمی پسینه کی نا کلار دی قسم دی حضر دی دا چاغم پکی بسیار دی قسم دی کچا در نا زما دا کاروبار پختنا اکڑا کچا در نا زما دا کاروبار پختنا اکڑا بس لند ورتوایا بی روزگار دی قسم دی دا واخلا دا می زړه دی دا دا زان سر سنبال کړه دا واخلا دا می زړه دی دا دا زان سر سنبال کړه راوړې می جانانا ستا دا پار دی قسم دی انکر منکر توایا لویا خدایا چی لک تمشی انکر منکر توایا لویا خدایا چی لک تمشی راوڑے میں جواب پروردگار دے قسم دے دانش مبارک شا انقلاب تلار جوڑی گی دانش مبارک شا انقلاب تلار جوڑی گی لیدلے میں دجون پہر لار دے قسم دے یارانو یارانو دا ژوند می ډیر بیکاره دی قسم دی بیکیف دی بیمینی دی بیار دی قسم دی.